د عمران خان پخوانی ښځې ریحام خان ټویټ کړی دی. په هغې کې یو تصویر هغې راغستی دی کوم چې هغې ته په واټس اپ میسج راغلی دی. 3 چرګوټي ولاړ دي کوم چې د عمران خان د شرټ په شانتي رنګ کې جوړ کړی شوي دي. هغه چرګوټو سره لیکلی شوي دي چې تا دغه رنګ کې سړي سره واده وکړو او ریحام خان د هغې په بدل کې هغې ته خندا ورلېږلې ده. په دغه تصویر هغې بیا اپلوډ کړی دی، یو سکرین شاټ یې اخیستی دی او هغه یې د خپل ټویټر اکاونټ ته اپلوډ کړی دی. د ټویټر اکاونټ ته اپلوډ کېدو باندې هغې باندې خلکو کمنټ کړي دي او ټولو خلکو هغې ته بد رد ویلي دي. چا ورته کنځلې کړي دي، نو چا ورله پخواني تصویران راغستي دي چې ته ډېره زیاته غلطه ښځه وي او ته عمران خان د خیال ساته. ځینې چا ورته چې څو په بلا شی کنځل هم کړي دي، خو دې ته نه ګوري چې دغه کنځل که هغې ته کوي او ورته وایي چې ته ډېره غلطه او بده ښځه تا عمران خان سره زیاتی کړی یا تا پخوا دا کارونه کول، نو دې ته نه ګوري چې آیا که هغه غلطه ښځه ده یا غلط کارونه کوي، نو ولې بیا عمران خان غلطو ښځو سره ودونه کوي. دې ته خو دوی نه ګوري چې دغه څومره غلط تصویران موږ د دې ورکو، نو دغه غلط تصویران خو عمران خان هم کتلي وو، بیا ولې هغه دغه شان ښځې سره واده وکړو. نو پکار ده چې اوس د خپلې وراندار چې کومه د هغوی کېږي یا بابي کېږي هغې له دغه تصویرونه راونه باسي، ځکه چې دا خو یو طرف ته دغه ښځې بېعزتي روانه ده کېږي او بل طرف ته هغې چا سره ثبت هم نه دي کړي، بلکې خپل خاوند پسې یو خبره کړې ده کومې چې د هغې په شانتې بلا ښځو سره زیاتي کړي دي او هغې دغه شانتې وخت په وخت پرېښي دي سره د بچو یا بغیر بچو یا سره د بچو پیره هم راوستې ده. که بله ورځ ورپسې هغه دغه شانتې څیزونه راوباسي نو بیا به خلک د پیرې تصویرونه راوباسي چې ته پیره ډېره غلطه ښځه وه، 6 بچي پرېښي. نو آیا که پیره هم غلطه ښځه ده، نو عمران خان ولې بیا دغسې ښځو سره ودونه کوي او نوې زړې ښځې پرېږدي او نوې کوي؟ ځکه خو د هغه نه وزیر اعظمي لاړه او په نیمه کې د تخت نه تختې ته راوغورځولی شو. وجه هم دغه وه چې څه کارونه له هغه تللي وو هغه کارونه یې پرېښي او په ګډو وډو سر شوي وو. نو